زموږ نننۍ پرتمینه غونډه د ترنم او فرهنګ ریاست له لوري د حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د نیکمرغه میلاد په مناسبت د حمد او نعت خوانې په مناسبت جوړه شوې ده. څومره به ښه وي چې زموږ نننۍ دا پرتمینه او مبارکه غونډه د قرآن عظیم شان په څو مبارکو آیتونو باندې را پیل کړو. د غونډې د پیل د تلاوت لپاره په خورا درنښت بلنه ورکوم ډیر محترم قاری صاحب رضوان الله نورانی ته چې دریس ته تشریف راوړي او د غونډې برخوالو ته خپل تلاوت ورواوروي. ډیر محترم قاری صاحب رضوان الله نورانی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. دی غونډې په روان بهیر کې په خورا درنښت بلنه ورکوم ارسلاح حسان صاحب ته چې دریس ته تشریف راوړي او د غونډې برخوالو ته خپل شعر ورواوروي. ډیر محترم ارسلاح حسان وای سیالي چې د ښکلا شي ورته راوړم ستا مثال. سیالي چې د ښکلا شي ورته راوړم ستا مثال په ټولو ادمزاتو کې دي نه وینمه سیال. سیالي چې د ښکلا شي ورته راوړم ستا مثال په ټولو ادمزاتو کې دي نه وینمه سیال. شپږمۍ پر تا مینه ده او ستوري پر تا هم. شپږمۍ پر تا مینه ده او ستوري پر تا هم. محبوب یې د قونینو او محبوب یې د جلال او هم غرونو ګواهي ورکړه هم ځمکې ګواهي. هم غرونو ګواهي ورکړه هم ځمکې ګواهي چې نه وینو پر دې دنیا موږ بل داسې جمال او پتلو د جماعداتو نباتاتو اوښکې توی کړې. پر تلو د جماعداتو نباتاتو اوښکې توی کړې. اذان کې په ژړا شو له منبر ولاړی بلال او هم عرش په لړزیدو شو ځمکه هم په ویراخته وه. هم عرش په لړزیدو شو ځمکه هم په ویر اخته وه چې روح ورنه رخصت اخیست. هیڅوک نه و پر حال او حسان به دې د مینې وعده هلته کړې رښتینی. حسان به دې د مینې وعده هلته کړې رښتینی چې هورې د زړه له وینو جوړ کړې ځان ته خال. او چې سیالي چې د ښکلا شي ورته راوړم ستا مثال په ټولو ادمزاتو کې دي نه وینمه سیال. وایي چې وسایو ستا له وجې به وسایو ژوند قرار مې صدقه له محمده. چې وسایو ستا له وجې به وسایو ژوند قرار مې صدقه له محمده. د وطن مینه مې ټوله ترې نظار شه. د وطن مینه مې ټوله ترې نظار شه. کندهار مې صدقه له محمده. ستا په مینه کې ستا په مینه هر زلمی رسی ترداره. ستا په مینه هر زلمی رسی ترداره. سر په دار مې صدقه له محمده. سر او مال اهل و عیال مو پرې قربان شه. کوژ دستار مې صدقه له محمده. او چې په یاد یې د حسان زړګی خوښیږي. چې په یاد یې د حسان زړګی خوښیږي زړه بیمار مې صدقه له محمده.
اسمت نور امید هاست و صفای سینه هاست، دین تو اسلام عشق است و بدور از کینه هاست. جهان سپاس از ارسلان حسان که شعر در وصف حضرت محمد مصطفی تقدیم کرد. و حالا هم با کمال افتخار دعوت میکنیم از جناب محترم نصرت طالب، یکی از شاعر جوان کشور. و حسن کی لهر چان حسین مصطفی، اخلاق کی لهر چان شیرین مصطفی، زفتن یوزای کی وای و رفعنا لک ذکرک بل زای وای طاهای و یاسین مصطفی، و یو صفت لطول انبیاء و آخرینی، و یو صفت لطول انبیاء و آخرینی، و بل صفت لطول اولینی مصطفی، مین بچار لسم سپگمی تگوری و بیاوائی، قسم دیلدی سپین سپگمی سپین مصطفی. گرزم پکارو که پلاس می من غلر راشی، چی چلی کم دا محمد پکی خبر راشی صلی الله علیه وسلم. لا دیر قدرمند زوان او تان شاعر نصرت طالب صاحب څخه نړۍ مننه چې په خپل شعر او نعت باندې غونډه لا هم ښکلې کړ. او اوس هم ترنم ته ورځو، په خورا درنښت بلنه ورکوم ادریس او د هغه ملګري متوکل صاحب ته چې دریس ته تشریف راوړي او د غونډې برخوالو ته خپل ترتیب کړی ترنم ور واوروي. دير محترم ادريس او ملگري. روح مستا د عشق تر سيوري پوري راو، د هجران لمبي سيزلي دي بيمار دي، شپه تيار دا او ستا ياد را سرمل دي، د اسمان پر مخ دستور سپین قطار دے، رنیش پی او سری غرمی در پس گورم، دا اوستا سکر او سرنگ خمار دے، شپا تیار دا اسمان پر مخ دستور سپین قطار دے، چی تاسی لزڑ کی خوگی وگمی د سلامونو، درنگ پرنگ غمیو لارتر جوش للبزنو، چی تاسی لزڑ کی خوگی وگمی د سلامونو، درنگ پرنگ میو لارتر جوش للبزنو، درنگ پرنگ میو لارتر جوش للبزنو. نصیب نصیب می تلاوت کا استاد مخدس حیفی شیب، نصیب می تلاوت کا استاد مدسلی پیشی، پزڑا کی می بل ساتم چراغنا امیدنا، چتا شل زڑگی خوگی وگمی دسلامنو، درنگ پرنگ میو لارتر جوڑ شل لفظنو، درنگ پرنگ میو لارتر جوڑ شل لفظنو. کستا د یو منظور سلام انعام ور باندې وشي، کستا د یو منظور سلام انعام ور باندې وشي، د زړه ستنی کګی مستا فلور دل وختونو، د زړه ستنی کګی مستا فلور دل وختونو، درنگ پرنگ میو لارتر جوڑ شل لفظنو،
چی تاوشی لزرگی خوگی وگمی د سلامونو درنگ پرنگ غمیو لارتر جوشی للاب زنو کتن د زرگی میشی سیرا بستا فوصل کتن د زرگی میشی سیرا بستا فوصل د ژوند په خوند به پوشم یم اخکار د هجرانونو د ژوند په خوند به پوشم یم اخکار د هجرانونو د رنگ پر رنگ غمیو لړ تر جوړ شي لالبزونو چیتاو شي لزړګي خوږی وګمی د سلامونو د رنگ پر رنگ غمیو لړ تر جوړ شي لالبزونو درنګ پرنګ ميو لاتر جوشي للبزنو چستا پنرم شوندو ويل شوي پدي فکر چستا پنرم شوندو ويل شوي پدي فکر درمل اخلام خوند سپين قران لا اياتونو درمل اخلا خوند سپین قرآن لا آیاتونو درنگ پرنگ غمیو لار تری جوڑ شی للبزونو چی تاو شی لزڑگی خوگی وگمی د سلامونو درنگ پرنگ غمیو لار تری جوڑ شی للبزونو درنگ پرنگ غمیو لار تری جوڑ شی للبزونو جهان سرسبز و خرم گشت از میلاد پیغمبر منور و قلب عالم گشت از میلاد پیغمبر. حالا هم در این قسمت از پروگرام با کمال افتخار دعوت میکنیم از محترم بشارت روحانی، یکی از شاعران موفق کشور. خواهشمند هستیم که روی جایگاه سخن تشریف آورده و شعر زیبایشان را تقدیم کند. کاش چی پدی ورزی چستا د قدم خاورشی، کاش چی پدی ورزی چستا د قدم خاورشی، زکه می دپخو تا لکه خاور غوړولې زړه. کاش د احد جنگ کې می د سعد او د تلح تر څنګ، کاش د احد جنگ کې می د سعد او د تلح تر څنګ، تانه په دفاع کې لکه ډال درته نیولې زړه. یو غزل ده وای، نجمن نجمن را کوزیدلې بغونچې د وحی، اخ په نړۍ وي څه سپېڅلې زمانې د وحی، د پر زیبا ام القرا او مدینه د جانان، د پر زیبا ام القرا او مدینه د جانان، آن لا تر اوسه په کشتون لري وږمې د وحی. حیران یم دې ته دا نړۍ به نو هغه نړۍ وي، حیران یم دې ته دا نړۍ به نو هغه نړۍ وي، پکې جانان ته چې راتللې پرښتې د وحی. د حراس مچی د هما سیوری دی وشو پر سر، د حراس مچی د هما سیوری دی وشو پر سر، لغیک دی پیل شول سپیڅلې سلسلې د وحی. په هغو کاڼو هغو لارو غرو رغونو سلام، په هغو کاڼو هغو لارو غرو رغونو سلام، چې ستا لخلې اورېدلې زمزمې د وحی. درست نړۍ دی وړي حجاز دا احسان په وګو، درست نړۍ دی وړي حجاز دا احسان په وګو، ستا لو افق پر لورېدلې د سپېدې د وحیو. د رب جلال ستا شفقت او خپل تقصیر در کړم، د رب جلال ستا شفقت او خپل تقصیر در کړم، چې بشارت وګورم کله سپارې د وحی. اوس هم د ترنم لور ته ورځو، په خورا درنښت بلنه ورکوم قدرمن شاه رحیم صاحب ته چې دریسته تشریف راوړي او د غونډې برخوالو ته خپل ترنوم ور واوروي. ډیر محترم شاه رحیم صاحب. توی زیر دا سبا منور شوا فضا، دا د کفر تیرې تاکړې د ایمان په نور رڼا، د ایمان په نور رڼا. توی زیر دا سبا
منور شوا فضا دا د کفر تیری تاکلی د ایمان پنور رڼا د ایمان پنور رڼا ستا په غم دنیا ودانا شود دین شما روحانا پر خلوص سر چناوی اے دمین قادر دانا پر اختیاد یار ملنگوی دا درد منزلو نو درمانا تا قاسد دا احتراموی پر اختیار مرد میدانا لوی والا دی پیو صف کلو لوی والا دی پیو صف کلو تدا دل مسیحا داد کفر تیرے تاکڑے د ایمان پنور رڑا د ایمان پنور رڑا توی زیر دا سبا منور شوا فضا داد کفر تیرے تاکڑے د ایمان پنور رڑا د ایمان پنور رڑا عقل تا تشی حیرانا ستا پا نوی انقلاب پدوتو ککی دی راسکلا دا گنا او دا سواب تا پا نوی لار لانے پل تندے دکڑا محراب هر منکر غوتا پخلاشو ستا دا زڑا پا از تیراب پای او سر دلوی کاروان کلا پای او سر دلوی کاروان کلا متاثر لا بقا داد کفر تیری تاکلی د ایمان پنور رڼا د ایمان پنور رڼا توی زیر دا سبا منور شوا فضا داد کفر تیری تاکلی د ایمان پنور رڼا د ایمان پنور رڼا تا حیا کلا ما مورا وجدان د صداقات تا احساس د ژوند پیدا کړو په اظهار د اخوات تا په نوی لار لاړې پل تندې د کړه محراب تا په ذهن را خورا کړه نگهتو ندا جنات تا د مینې حق ادا کړو پبشان عبادت د غرور سر دی پدار کا د غرور سر دی پدار کا تپ حق وی بالا داد کفر تیری تاکڑے د ایمان پنور رڼا د ایمان پنور رڼا توی زیر دا سبا منور شوا فضا داد کفر تیری تاکڑے د ایمان پنور رڼا د ایمان پنور رڼا برترین نو ایمان آن است برترین نو ایمان آن است که بدانی هر جا هستی خدا با تو هست یک بار دیگر میلاد نبی حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم سرور کائنات دو جهان به تمامی مسلمین جهان مبارک باد و تشکری میکنیم از شارحیم که نعت زیبایش را تقدیم کرد و در این قسمت از برنامه با کمال افتخار دعوت میکنیم از نصیب الله عاصم یکی از شاعران برجسته کشور سمر خوک ترون خاوند موجود زما وستا ترمیان دی سمر خوک ترون خاوند موجود زما وستا ترمیان دی محمد ستا هم جانان دی محمد زما هم جانان دی صلی الله علیه وسلم پتیارو کی چی ولار زنی ورکه
پتیارو کی چی ولار زنی ورک پرا تکستا دنړی استادان جوړ شول. بادشاهی تر انسان محدود نه و، بادشاهان د ټول مخلوق او جهان جوړ شول. تا د علم حلم عفو صفات راوړل، تا د علم حلم عفو صفات راوړل، ټول سپیسلی زل او بل لارویان جوړ شول. اوس هم د غونډې په روان بهیر کې د وینا لور ته ورځو. د معمول خلاف کار کوو. نن قدرمن مولوي صاحب محمد هاشم ذاکر راواړم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نیکمرغه میلاد په اړه د غونډې برخوالو ته خپله علمي وینا ورواوروي. ډیر محترم مولوي صاحب محمد هاشم ذاکر صاحب. الحمد لله وکفا والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله عز وجل: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. درنو او قدر منو حاضرینو او ذا سرور کائنات فخر الموجودات حضرت محمد مصطفی صلى الله عليه وسلم د میلاد د مبارک غونډې چې د میلاد په مناسبت جوړه ده دې تراغل وګډنوالو تر ټولو اول ستاسو حضور ته السلام علیکم و رحمت الله وبرکاتو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت بیانولو دپاره او د علیه الصلاة والسلام د شان د بیانولو دپاره چې هر څومره سړی وختي خبر وي نو ډېره ګرانه ده چې د علیه الصلاة والسلام د شان تعبیر به سړی څنګه وکړي. بیا څوارلس سوه کاله بعد، څوارلس نیم سوه کاله بعد دومره عاجز خلک لکه موږ چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم له سنتو څخه ډېر لرې یو، له سیرتو څخه ډېر لرې یو او ډېر ورسره نابلده یو، نو خو د دې بیان کول یو عظیم او ګران کار دی. قاری سید صاحب یو ورځ ماته وویل: ما ته په دې ټولو ترانو او شعرو کې د نعت لیکل ډېر ګران دي. معلومات هم یقیني ګران دي، ځکه په دې نورو شعرو کې چې موږ کوم شان ستایو هغو کې خو مبالغه سړی کوي، هسې م شعر په دې نورو شانو سره څرخي، نو که څه تیر و بیر پکښې مشکل خو نه وي. او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کوم کمالات او د ده مبارک چې کوم شان ده، دا خو ټول واقعیت ده کنه، د هغه بیانول دا د انسان له توانه وتلی کار ده. حضرت حسان ابن ثابت رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وخت هغه شاعر ده چې راویانو لیکلی دي چې په ټول یمن کې دی، اصل د یمن د حسان ابن ثابت رضی الله تعالی عنه له یمنه بیا حجاز ته راغلی دی. شپېته کاله تر هجرت له مخه د جاهلیت په وخت کې ورباندې تیر شوي دي، شپېته کاله په اسلام کې، یو سل شل کاله عمر یې. د ده په باره کې راځي چې په ټول یمن کې او د ده په عصر کې تر ده بل څوک اشعار نه و، یعنې د ښه شاعر تر ده بل څوک نه و. دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صفاتو کې، په مدح کې او په دفاع کې چې ده کوم څه ویلی دي هغو ته هم سړی حیران. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حق کې فرمایي یوه قصیده ده، ډېره اوږده ده خو یو دوه بیته یې دا دي: وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء. وای دغسې ښایسته الله جل جلاله جوړ کړی، پیدا کړی،
تر تا شایسته زما سترګو نه دلدلی او تر تا جمیل او تر تا حسین بل یې مور نه ده زیږولی. خلقت مبرئا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. وإذا سلطول عيبوتك فاك الله جل جلاله فيدا كري لك تاس الله جل جلاله تويلي ما داركم فيداك أغركم فيداك نيوسوك الله تعالى توي بخبل خوشة برمايش وركي ما داركم جورك نبي الله تعالى سنگ جورك. ويت الله جل جلاله دغس پیدا کړی لکه ستا په غوښتنه چې ته پیدا شوی. حسن یوسف دم عیسا ید بیضا داری. حسن یوسف دم عیسا ید بیضا داری آن که خوبان همه دارند و تو تنها داری. د یوسف علیه السلام حسن د عیسا سلام دم چې په دم یې ژوندي مړ ژوندي کېدل او د موسی علیه السلام یه دی بیضا سل بغل بیلاس را وکش دا داغی و معجزه و خدا پیغمبران علیه مسلات و سلام دا چکم یو یو صفت یا معجزه لری آغا تاکی طول است دا خوبانو که چکم صفتون دی پتاکی طول دی نو دا دی طول صفتو بیان بنو چنگ توکه ولیسی دا دیر گران خبره دا یو شاعر دا نبي كريم صلى الله عليه وسلم بحق فرماي وإذ بعد أز خدا بزرگ توي قصة مختصر لأن الله جل جلاله تخورست بستي دا دير لنا مختصر تعريف دا أو دير غط درون تعريف دا لأن الله تعالى ورست بزرگ تي لأن الله تعالى ورست غط تي ترتاب السوكلوي نست د الله جل جلاله چې رب کائنات د ټولو مخلوقات او موجوداتو رب او خالق ده له دې څخه راورسته دوم مقام د رسول الله صلی الله علیه وسلم ده نه به څومره مقام څومره غټ د قیامت په ورځ انبیاء علیهم الصلاة والسلام چې د الله جل جلاله په بندگانو کې ډیر معظم او مکرم بندگان دي او لگونه چخه معصوم دی زمر دغا عقیده ده لگونه چخه پاک دی دا به د قیامت په ورځ ټول د الله جل جلاله د رضا کولو کوشش کی او الله جل جلاله د پیغمبر اساسا رضا کول غواړي چې دی رضا کی ګوره څونه فرق څومره یو عظیمه تفرقه ده انبیاء علیهم الصلاة والسلام د خپل ځان د خلاصولو دپاره د خپل ځان په الله تعالی باندې د معافولو بخښلو دپاره دغه ټولو خلکو ته جواب ورکوي چې موږ ستاسې شفاعت نشو کولی. هر پیغمبر بیا بل ته ورلیږي دا خلک تر څو اخري دا خلک ټول راسي ورسول الله صلی الله علیه وسلم ته او پیغمبر علیه الصلاة والسلام اغه شخصیت ته چې الله جل جلاله دومره یو شان ورکړی ده او دا وعده یې ورسره کړې ده پخپله علیه الصلاة والسلام مبارک پخپله وایي چې د قیامت په ورځ چې زه کله په سجده باندې سر کښیږدم الله تعالی ته نو تر هغو سر بیا نه راپورته کوم تر څو الله تعالی ما ته زما غوښتنې او زما زه چې څه غواړم هغه ټول راکړی نه وي دا ګوره څومره ناز ده پر الله تعالی باندې څومره شان ده الله جل جلاله به د قیامت په ورځ ورته وایي چې سل تعطا سوال کوه درکول کیږي هر څه چې غواړې دا اعلان ګوره د یو پیغمبر په شان کې منسته تر ټولو انبیاء علیهم الصلاة والسلام بهترین برترین او اعلیترین شخصیت الحمدلله تاسو ټول علما یاست اسی تذکره کو روایاتو که رازی چه ده قیامت پا ورز ترسو چه نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم مبارک جنتو تا نوی را غلی طول انبیاء علیه مصلات و سلام بده باندی ولی دا گوره چم را شان ده چم را شخصیت لآدم علیه صلات و سلام سخنی ولی تر عیسی علیه صلات و سلام فوری
دا ټول انبیاء علیهم الصلوۃ والسلام به جنتو ته تراغو نه دي تر څو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم راغلی نه وي اول به جنت ته دی نه وي. او بل د عزت ځای الله تعالی دا ورکړی ده د ده د شان د بلندۍ یو دلیل دا هم ده چې د علیه الصلوۃ والسلام امت چې تر ټولو آخرنۍ امت ده الله جل جلاله په خپل آخرني کتاب کې د دې امت په حق کې وایي چې کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر. دغه امت چې دومره بهترین امت ده او دومره خیر ده دا هم د دې دلیل او شاهد ده چې د علیه الصلاة والسلام شان ډېر بلند او شان ډېر لوی ده ډېر عظیم شان ده. او د قیامت په ورځ به تر ټولو امتونو لمخه دلته چې دا امت آخرین ده د قیامت په ورځ په حساب کې تر ټولو مقدم ده. اولنی حساب به د علیه الصلاة والسلام له امت سره کیږي دا هم ډېره غټ اعزاز ده ځکه د قیامت په ورځ چې هغه ورځ چې 50,000 کاله ده او ډېره سخته پکې ګرمي و سخت دهشت و وام و ترس و ویرې ورځ ده تغابن ورځ ده په دغه سخته ورځ کې لکه هغه خلک یو شي ته انتظار وي یو ځای ته کتار ولاړ وي خو چې کوم چا ته اول نوبت ورکول کیږي دا یقیني د هغه د اعزاز علامه ده د هغه د شان د بلندۍ دلیل ده. د قیامت په ورځ الله جل جلاله تر ټولو خلکو له مخې حساب د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره کوي او په دې امت کې بیا تر ټولو اول کوم شخصیت سره حساب کوي ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه لا غسر ولا ولي صاب كي زكا غبي اغا شخصيات تسيد النبي كريم صلى الله عليه وسلم مبارك بشان كي دمر محبت او خدمت كاي دسي بل صحابي بيان دكاي زكا نزمر اخت دغم دغدا د متبيقا بيسرا د كتابو سل انبياء عليهم الصلاه والسلام سخر او رستا پر طول بشريت كي تر ابك صديق بهترين كسوك نست التب بيا په امت كي اول حساب لابك صديق صاحب شروع كيش نو خبر برا لندکم نو د علیه الصلاة والسلام مبارک شان الحمدلله په دې باندې حمد وایو چې موږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک امتیان یو او په دې آخرنی خیر امت کې الله جل جلاله موږ ته زندګي راکړې ده. الله جل جلاله دې موږ ته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پر سنتو باندې او د هغه پر سیرت باندې د دغه د شعور یعنې د څه معنا د دې روانېدو د عملي کولو د هغو ټولو په ځان کې راوستلو د ټولو سنتو د ژوندي کولو توفیق دی الله جل جلاله راکې. یوه لنډه خبره کوم دا غوښتنه سر ستا چا سره په ذهن کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک په یو شي دومره نه خوشحاله کېږي لکه د یو سنت په ژوندي کولو څه هر څومره نور عبادتونه دي د سنت ژوندي کول بیا په آخره زمانه کې علما کرام تاسو ټول معلومه ده ډېر سخت د سلو شهیدانو ثواب لري یو سنت ژوندي کول. نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره زیات محبت او ډیر محبت له علیه الصلاة والسلام سره دا ده چې د ده سنت ته خلک متوجه شي او سنت باندې کې ولو که هغه یو وړ سنت هم وي. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. جهان سپاس از قاری صاحب محترم محمد هاشم ذاکر. و حالا هم در این قسمت از پروگرام دعوت میکنیم صمیمانه از کسی که فعالیت ها و کارکردهای ادبی بیشتر داشته او هم است قاری صاحب عبدالستار سعید یکی از شاعران و نویسندگان مطرح کشور ما. خواهشمند هستیم که روی جایگاه سخن تشریف آورده. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله و کفا و الصلاة و السلام على عباده الذین اصطفا اما بعد قال الله تبارک و تعالی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان الله و ملائکته یصلون على النبی يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا مجلس چون یو نعتیه مجلس ده دی شعر و دی نعتون و دی حمدون و دی وړاندې کولو مجلس ده
په کار خدا وای چې دلته موږ شعر وړاندې کړی وای یا منات ویلی وای، خو له مجلس نه څو ورځې مخکې بهار صاحب ما ته ویلي وو، وای که ته د حضرت حسان رضی الله عنه امام المادحین یا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د لومړني مداح شاعر رسول صلی الله علیه وسلم د ژوند په اړه مختصر معلومات وړاندې کړي، نو له فرصت نه په استفادې ما خو اوږده مقاله تیاره کړې وه تقریبا څلور مخه، خو دا چې وخت مختصر ده مختصرا به د حضرت حسان رضی الله عنه زندگی ته اشاره وکړو. ګورئ ورونو، محبت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا جز د ایمان ده، او صفت او مدح د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا د صحابه کرامو سنت ده. له ډیرو صحابه کرامو نه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مدح یا په شعر یا په نثر، او د نبی علیه الصلاة والسلام له رحلت نه وروسته د هغه رثا یا مرثیه خوانی دا روایت سوې ده په مختلفو عباراتو په مختلفو اشعارو. خو د صدر اسلام یا د صحابه کرامو د زمانې تر ټولو مخکښ شاعر یا نعت ویونکی یا مداح هغه حضرت حسان رضی الله عنه، لکه څنګه چې مخکې جناب ذاکر صاحب اشاره ورته وکړه، حضرت حسان رضی الله عنه اصلا د یمن ده، بیا له یمن نه دوی راغلي دي مدینه منورې ته، د خزرج د قبیلې ده، او په خزرج کې بیا د بنو نجار خاخ نه ده. بنو نجار د نبی علیه الصلاة والسلام د نیکه عبدالمطلب د هغه ماما خیل دي، یعنی په یو لحاظ له نبی علیه الصلاة والسلام سره یو مناسبت یا خپلوي هم لري. حضرت حسان رضی الله عنه یو سل او شل کاله ژوند کړی ده. له دې جملې د ده شپېته کاله زندگی دا له اسلام نه مخکې د جهالت په زمانه کې تیره سوي، او شپېته کاله زندگی د هجرت نه وروسته چې کله نبی علیه الصلاة والسلام مدینې منورې ته راغی د ایمان راوړ، او بیا د اسلام له یو مخکښو صحابه کرامو نه و. که د ده هغه اولنۍ زندگی ته ورسو، د جهالت په زمانه کې په مدینه منوره کې د عربو دوه قبیلې اوسېدلې، یو اوس و یو خزرج، او دغو یوه ډېره اوږده دښمني درلوده تر خپل منځ. تقریبا ځینې علما یو سل او شل کاله یادوي، څلوېښت کاله یادوي، ځینې سل کاله یادوي، چې دا سل کلنه دښمني د دوی په منځ کې وه. چې کله به خبره جنگ ته ولاړه، خو اکثره وخت به دغه دښمني او دغه تربګني د تبلیغاتو د یو د بل په مقابل کې د ژبې او د جنگ په شکل باندې وه. په دې وخت کې نو بیا د تبلیغاتي جنگ تر ټولو مهمه وسیله سي وه هغه شعر و. له دې جملې د اوس قبیلې مشهور شاعر سي و هغه قیس بن الخطیم په نوم باندې، او د خزرج د قبیلې مشهور شاعر هغه خپله حسان ابن ثابت رضی الله عنه. حسان ابن ثابت صاحب د خزرج د قبیلې مشهور شاعر و، او له اوس سره په مقابلو په سیالیو کې به یې د هغو هجوه بیانوله، یغو ته به یې پیغورونه ورکول، د یغو عیبونه به یې بیانول، ځکه د جهالت د زمانې شاعري خو هم ده. د جهالت د زمانې په شاعري کې خو یا د شرابو ذکر ده، یا مثلا د قومي او قبیلوي تعصباتو ذکر ده، کې یا د پیغورونو د معایبو د بیانولو ذکر ده، یا د یو بل انصابو ته د ښکنځلو د دې ذکر ده پکې. نو په هغه وخت کې د حضرت حسان صاحب شاعري هم په همدې شکل وه. خو چې کله اسلام راځي، کله چې نبی علیه الصلاة والسلام مدینې منورې ته راځي، حضرت حسان یو له لومړنیو کسانو داسې ایمان ورباندې راوړي. د ده یو ورور ابی ابن ثابت دې له دې نه مخکې چې له نبی علیه السلام هجرت نه و کړی، په دوهمه عقبه کې چې کله انصارو له نبی علیه السلام سره بیعت وکړ او ایمان یې ورباندې راوړ، د ده یو ورور په یغ بیعت کې و. او د دوی دا کورنۍ چې وه دا یو مطرحه کورنۍ وه. د ده دوه ورونه په دوو غزاوو کې شهیدان شوي دي، یو ورور یې ابی ابن ثابت او بل ورور اوس ابن ثابت، چې یو له بدرینو نه هم ده په بدر کې شرکت کړی ده، او همدارنګه په احد کې شهید سوی ده، او بل ورور بیا په بئر معونه کې چې هغه اویا تنه صحابه کرام یو چا ور وبلل، اکثره اصحاب الصفه، او بیا په غدر باندې شهیدان کړه. د هغه له جملې نه یو د ده ورور هم پکې و. خو خپله حضرت حسان صاحب چې ده ډېر په غزواتو کې شرکت نه ده کړی، له دې امله ځینو خلکو یا ځینو مؤرخینو داسې ده په غزواتو کې شرکت نه ده کړی، ده یې په جبن متهم کړی ده.
خو د تاریخ لوی علما لکه محمد بن عمر الواقدي کتاب المغازی سی لیکلی ده، یا ابن عبد البر سی الاستيعاب في معرفه الاصحاب لیکلی ده، یا ابو الفرج الاصفهاني کتاب الاغاني لیکلی. هغه له دنه ډیره په کلکه دفاع کوي. هغه وایي چې حضرت حسان په جنګو کې د شرکت دوه وجې وې. یوه وجه یې دا وه چې د لاس اکحل رګ چې هغه په لاس کې تر ټولو لویه رګ ده، دا پرې سوی و او د ده لاس معیوب و. نو داسې د ده لاس عیب درلود، نو نه د توره چلولی سوی، نه نیزه و لنده چلولی سوی، نو ځکه دی معذور و ده په جنګ کې شرکت نه کاوه. بل دا اوس یې د عمر ډېر لوړ و، ځکه چې اسلام راځي د عمر شپېته کاله ده. نو تقریبا شپېته کلن یا پنځه شپېته کلن شخص په جنګ کې حاضرېدل، دا عموما چې کله ځوانان موجود وي نو سپین ږیرو ته فرصت نه پیدا کیږي. او بل لوی وجه یې دا بولي چې د ده په مقابل کې ډېر لوی شاعران وو. یعنې د جهالت د وخت که د مشرکینو که د یهودو، په هغه وخت کې د اسلام په مقابل کې د کفارو مشهور شاعران چې وو، د یهودو له جملې نه کعب بن اشرف یو لوی شاعر و، او د مشرکینو د مکې د مشرکینو له جملې نه ابو سفیان بن حارث او زرار د زرار بن الخطاب غالبا داسې نوم یې و، زرار بن الخطاب د حضرت عمر صاحب ورور ده، او دغه رقم ته عمرو بن العاص، او دغه هغه د مکې له لوی شاعرانو نه و چې د اسلام او د نبی علیه الصلاة والسلام زنبی بیاناوه. نو حضرت حسان له دوی سره څو وارې مقابل سوی ده، له دوی سره یې په شعر کې سوال او جواب کړی ده. نو یغو ده ته ډېر پیغورونه ورکړي دي، مثلا د ده د انصاب او د ده آبا او اجداد هغه یې ورپیغور کړي دي، خو دا د جوبن پیغور یې تر اخر نه ده ورکړی. نو علما وایي که چیرې په ده کې جوبن وایي نو یغو به خامخا دغه پیغور ده ته ورکړی و، خو هېڅکله داسې نه دي پیښ شوي. نو ځکه دغه خبره که څوک کوي دا بې ځایه ده. نور حضرت حسان صاحب په باره کې په احادیثو کې ډېر زیات فضایل د ذکر شوي دي. یو خو د دغه القاب چې دي، مثلا دی په شاعر الرسول صلی الله علیه وسلم شهرت لري، دا چې د نبی علیه السلام ته د نسبت کیږي دا ډېره لویه خبره ده. یعنی د نبی علیه الصلاة والسلام شاعر. صحابه کرامه به دی حسان الحسام بال حسام یغه توري ته وایي چې هغه ډېره تیره او قطع کوونکي، یعنی پرې کوونکي توره. دغه رقم د ده په باره کې ویل کېدل اشعر اهل المدر. اهل المدر به په هغه وخت کې عربو دغه ځایي خلکو ته ویل، کوچیان یا سارایي خلک دا به اهل الوبر بلل، او ځایي خلک اهل المدر بلل. یعنې دی د ځایي خلکو چې له هغه جملې نه مدینې منورې خلک هم و، د دغو تر ټولو ښه شاعر. اشعر خو د اسم تفصیل صیغه ده، یعنې تر ټولو ښه شاعر. بله خبره دا ده چې نبی علیه الصلاة والسلام د حضرت عائشې رضی الله عنها روایت ده چې نبی علیه السلام به ده ته منبر ایښو، او دی به یې دې ته هڅاوس شعر ووایي، او بیا به یې ورته ویل چې اهجهم و جبریل معک. د دوی حج و بیانوه، د مشرکینو حج و بیانوه، د هغو په مقابل کې په شعر سره مقابله کوه، او جبرائیل علیه السلام چې دی و روح القدس معک، چې مراد ځینې جبرائیل علیه السلام د هغه له تا سره ده، هغه د تا ملاتړ کوي یا له تا سره مرسته کوي په دغه شعر و شاعري کې. او دای دومره په شعر باندې حاکم و چې د مکې د مشرکینو لوی شاعر سی و هغه ابو سفیان بن الحارث و. یو خو دغه مشهور ابو سفیان د ابو سفیان بن حرب دا نه، دا ابو سفیان بن حارث د حارث بن عبد المطلب زوی ده، یعنی د نبی علیه السلام د اکا زوی ده. دا د مکې د مشرکینو تر ټولو لوی شاعر و، او ده به په نبی علیه السلام په مسلمانانو سي بد اشعار ویل. نو یو وخت کې نبی علیه السلام وویل چې څوک د جواب ورکولی شي. حضرت حسان ورته وویل چې زه د جواب ورکوم. نبی علیه السلام ورته وویل وایي دا خو زه هم د ده له قبیلې سره یو ځای یمه، یعنې ما د ده کورنۍ او قبیله سره یوه ده، ځکه په هغه وخت کې خو به په شعر کې اکثره چا ته څه بد ویل کېدل هغه به د دغه په انصابو باندې هغه لګېدل و، یا مثلا په هغه باندې به یې د هغه عیبونه به یې بیانول. نو نبی علیه السلام ورته وویل چې ما دی خو له یوې کورنۍ نه یو، نو ته به څنګه ده ته جواب ورکوې؟ نو دی حضرت حسان صاحب ورته وایي اصلک منهم کما تسل الشعر من العجین. ای زه به تا داسې له دوی نه راوباسم لکه څوک چې له وړو نه هغه ویښته راباسي. مطلب دا ده چې په داسې شعر به دغه د ده زم بیان کړمه چې تا ته به هېڅ د زم نسبت یا اشاره نه یې پکې سوي. دا یې ده په کمال باندې دلالت کوي. نور د ده د شعر موضوعاتو ته که راځو،
نو ده تقریبا دی صدر اسلام دا دی نبی علیه الصلاۃ والسلام دی مدنی حیات څو لوی پیښې دی لوی وقایع دی ټول باندې د شعرونه لیکلي، مثلا دی بدر په غزوه باندې لیکلي، دی احد په غزوه لیکلي، بیا په احد کې چې کوم شهیدان سوي دي، د حضرت حمزه رضی الله عنه مرثیه لیکلي ده، دغسې د خندق د غزا په باره کې، د بئر معونه په باره کې، د رجیع په باره کې، د رجیع یو بندي خبای بن عادی رضی الله عنه سی بیا د مکې مشرکینو په دار کې راوی زړاو، د دې په باره کې ډېر عجیب د مرثیه شعرونه لیکلي دي. وروسته یې مدح د نبی علیه الصلاۃ والسلام، د دې شعر یوه ډېره مهمه موضوع وه، د نبی علیه السلام مدح، د ابوبکر صدیق سا مدح، د نورو صحابه کرامو مدح، د انصارو مدح، د انصارو په باره کې ډېر شعرونه لیکلي چې په انصارو د الله تعالی څومره لوی فضل او رحم سوی، داسې نبی علیه الصلاۃ والسلام د دوی میلمه ده. او وروسته بیا د زندگی په نوره وروسته برخه کې د خو د یعنی د خلافت راشده په ټوله دوره کې دی ژوندی و، د حضرت معاویه صاحب په وخت کې دی وفات سوی ده، ځکه شپېته کاله ده په اسلام کې زندگی کړې ده. نو په دې کې بیا د یرموک د غزا په باره کې او داسې په نورو مختلفو وقایعو باندې ځینې شعرونه یې د موعظې او د حکمت شعرونه دي چې په هغه کې نصائح وړاندې کړي دي. نو دا د اهل اسلام تر ټولو لوی شاعر ده. د یغه وخت جهالت دی زمانه یو شاعر و امرؤ القیس دغه په باره کې راځي، سی قائد الشعراء الى النار، وای دا به د جهنم په خوا د شاعرانو هغه قائد وي، لارښود یا مخکخ به وي. او د حضرت حسن صاحب باره کې وای سی قائد الشعراء الى الجنه، یعنی هغه شعراء هغه شاعران سی هغه په شعر سره د اسلام خدمت کوي او د نبی علیه الصلاۃ والسلام مدح کوي، دی به د یغو بیا دغسې مخکخ وي او قائد به وي د جنت په خوا باندې. نو د حضرت حسن په باره کې نور هم ډیر موضوعات څخه دلته خبره را لنډو، وخت کم ده، په همدې باندې کفایت کوو. الله تعالی دې موږ شاعرانو ته اول شخصا ماته او بیا نورو ته توفیق ورکړي چې د شعر مطالعه کړي، د ده لاره مطالعه کړي، د فکر مطالعه کړي او له هغه نه یو اخذ وکړي. او دا معلومه کړي چې یو متعهد شاعر، یو ژمن شاعر باید له خپل دغه خدای ورکړي استعداد نه څنګه استفاده وکړي او په کومه لار باندې ولاړ شي. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.